السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله لرم چې تاسو به راته روغ جوړ او خوشحاله وئ او تاسو ګورئ تواب خان ټیکنیکل چینل. که تاسو تر اوسه پورې تواب خان ټیکنیکل چینل نه یې سبسکرایب کړی، په دغه سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د پخوا کې ګنټۍ علامه راځي دغه باندې کلیک وکړئ او د هغه نه بعد آل وهئ چې تر څو زما هره یوه ویډیو تاسو پورې در ورسیږي. او دا زما ویډیوګانې چې دي دا ټولې در سره وګورئ، ډېر مهم معلومات کې دا ټولې وګورئ. او نن زمونږ او د تاسو موضوع فري میس په اړه ده، هغه په اړه به زه تاسو ته معلومات درکوم چې څنګه ویډرا تېر کولی شو، څه شي ته کولی شو، هغه څنګه پیسې پکې ګټلی شو. دا ټول معلومات به زه تاسو ته ویډیو په پیل کې درکوم. نو تاسو نه هیله کوم چې دا زما دا نورې ویډیوګانې شیر کړئ. د یوټیوب په اړه چې دا ډېره مهمه ویډیو ده، د یوټیوب مکمل معلومات د دویمه ویډیو چې ما اپلوډ کړې ده دا ټول در سره وګورئ او خپلو ملګرو سره شیر کړئ. نور به زه تاسو ته دا ویډیو ډېره نه غټوم، راځئ چې ویډیو شروع کړو. لکه څرنګه مې چې تاسو ته ویلي وو چې زه به نن تاسو ته فري میس په اړه معلومات درکوم. دغه په اړه فري میس دې ته وایي، دغه په اړه به زه تاسو ته معلومات درکړم. راځئ چې ننه ورشو. نو دې ورننوتل ډېر اسانه دي، یعنې چې څوک نوي پکې هغه کېږي دې کې رجسټر کېږي، ډېر اسان دي، هغه ته به ضرورت نه وي. موږ نن ورځې کار کړی دا موږ ته نن نه راښیي، ځکه چې موږ نن یې کار کړی دی. دغه کار خو چې هر څومره درته راغللې پیسې پکې او څومره سوالونه چې درته راغلل، بس همغه ته چې ځواب ورکړې تا ته به 2.5 روپۍ درکړي. چې هر څومره په سوال باندې لیکلي وي همغومره روپۍ درکوي. مثلا ما دغه سوال ته ځواب ورکړی 2.5 افغانۍ راکړې، 52 سکې، یعنې 2.5 روپۍ خامخا. دغه موږ له څه دپاره کوو، ولې کوو؟ دا موږ د دې په خاطر کوو چې موږ د انټرنټ مصرف نه خلاص شو. دا یوه وسیله ده چې موږ د انټرنټ مصرف نه خلاصوي او دغه ښې پیسې هم ورکوي. کله ور زیات سوالونه درته راځي، کله ور کم درته راځي. همدغه فري میس پرې اړه لري چې څومره سوالونه درته راوستل. مثلا موږ اوس دومره افغانۍ دي، 8 افغانۍ. نو د 8 افغانۍ تا ته په یو ورځ کې 20 هم پکې راتلی شي. داسې سوال درته راځي چې تا ته 20 افغانۍ ولایي، داسې سوال هم پکې شته. ما ډېرو ته ځواب ورکړی. او دې څخه ویډرا څنګه کېږي، د ویډرې طریقه په دغه باندې چې تاسو کلیک وکړئ، دې باندې چې تاسو کلیک وکړو نو دغلته به تاسو راشئ. دغه ځایونه ما ته هر یو نمبر کې رجسټر ده، خو دلته به تاسو راشئ. دلته چې تاسو راغلی دیږي نو تاسو یې څومره هغه شیانو ته لیږلی شئ. یو دغه ده، یو دا ده، دا دواړه یې موبایل دي. دغه شیان دي چې موبایل ته یې لیږي، یعنې دغه یې موبایل ته لیږي. دا کوم یو نوی هغه ده بانک اکونټ ده، په دې باندې زه نه پوهېږم. خو دغه دوه چې دي دا دوه اسانه دي. دا دوه کې به موږ لیږو، ځکه چې موږ هسې نه موبایل ته لیږو، خپل سیم کارت ته لیږو. موږ یې په د منځني باندې چې کلیک وکړو، د منځني باندې به تاسو هم کلیک وکړئ. نو دغه ځای کې به موږ تاسو خپل نمبر ور واچوو. دغه ځای کې کله چې موږ د دې شرط پوره کړو بیا به موږ تاسو دلته نمبر ور اچولو. دې شرط څومره ده چې موږ څومره افغانۍ ټوله کړو، موږ له دې څخه ویډرا کولی شو. دلته لکه څرنګه چې تاسو وینئ 381 افغانۍ چې تاسو ټوله کړئ، له دې ویبسایټ له دې اپلیکیشن څخه تاسو ویډرا خپل موبایل ته کولی شئ. نو تاسو چې په هر هیواد کې وای، دا په هر هیواد کې کار کوي، نو دې څخه تاسو ویډرا کولی شئ. موږ اوس 8 افغانۍ پکې ټولې دي، موږ ته یو وخت پاتې ده. نو دې سوالونه کله راځي او څه وخت راځي، هغه وخت به هم زه تاسو ته وښیم. دې سوالونه چې دي هغه یعنې ورځ پورې اړه لري. یو ورځ درته راځي، بیا هغه چې تاسو حل کړ بیا بله ورځ ته داسې راځي. یعنې داسې هغه یې دی، دغه هم داسې قانون ده. نو د دې څخه پیسې ویستل هم ډېر اسانه دي او ګټل هم پکې اسانه دي. نو تاسو هم په دې کې کار وکړئ او دغه ویډیو له خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې تر څو ټول ترې خبر شي له دې ویبسایټ نه، دې اپلیکیشن څخه ډېر وبخښئ، د دې اپلیکیشن څخه دا ډېر ښه اپلیکیشن ده. نو دغه لینک به زه تاسو ته ډسکریپشن کې پرېږدم، له همغه ځای څخه ورننوځئ. ډېر ښه اپلیکیشن ده. نو ویډیو به ډېره نه غټوو، راځئ چې ویډیو ته به نور خاتمه ورکړو. نو
که تر اوسه پورې هم زما چینل نه یې سبسکرایب کړی زما چینل سبسکرایب کړه پاتې ګنټۍ علامه وهئ د هغه نه بعد آل وهئ چې تر څو زما هره ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي او نو که تاسو کوم مشکل کوم هغه کې مشکل لرئ نو موږ ته په ویډیو لاندې کومنټ کوئ موږ به یې حل کوو او ویډیو ته لایک ورکوئ نو خدای په امان